میاشت بګوري هغوی پاسه جنکو ته کتل ظفرخان ظفر صاحب ته بلنه درکوم چې هغوی راشي مزاحیه کولې وړاندې کړي. संजीदा शेर देते हुए हमको मजाहिया दोनों सब प्रोग्राम तासु लदी से बार जो कड़े यार ने मजबूत लासु ना पड़क वही که هر چا حق فیصله وکړه نو وړ بشما که هر چا حق فیصله وکړه نو وړ بشما والله کې هیڅ کې درته پړې ما خو پړ بشما که هر چا حق فیصله وکړه نو وړ بشما والله کې هیڅ کې درته پړې ما خو پړ بشما او زما د مرګ د پاره دومره انتظام مکوه ته راته ووایه چې مړ شه نو بس مړ به شمه دلته د روزګار نه پس واده کېږي دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړمه دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړمه خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړمه دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړمه خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړمه او هغه یوې هم راته ځان نه سم میړه جوړ کړی نو څه کې یو میړه د پاسه بل میړه وکړمه زلمه چې راشي خلق الله وباسي د ناوې کور ولا الوه وباسي زلمه چې راشي خلق الله وباسي د ناوې کور ولا الوه وباسي او زه چې دیدن لستا کوڅې ته راشم خلق سیکل نه مې هوا وباسي مونږ ځواني خپله برباد که خلکو ګټې وکړي او د چا په سر باندې چې مونږ خبرې غټې وکړي هغه د بل چا په ډولۍ کې لاړه کېناستله مونږ د مینې د رمسال کې هسې خاټې وکړي تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی دی او څنګه به د پلار زما رښتې نه اوس انکار وکړي ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوی دی هغه وخت لاړو چې به مونږ ویل چې نه پوهېږي اوس دا واړه دومره پاخه دي په هر څه پوهېږي او ما ته په خیال باندې جانانه میسیجونه کوه زما بچي په انګریزۍ زما نه ښه پوهېږي ما ویل راشه څه ناسه واخله ما نه زما د مینې زړه واخله نو هغې ویل زړه دې زه په توپ وولم ما له یو څو بورې اوړه واخله د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته دا زه ګوره هسې ګپ لګوم مونږ ته پته ده د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بچي پې غوا واخیسته بیا وایه تاسو ما سره لږ لاسونه پړه کوئ یا را سره لاره پرېږدي لاره ووایي ریډي شئ لاس به تاسو لاره پرېږدي لاره سره به تاسو لاس وهئ دا له ما جوړه کړې زما زوی ویل اخواته شي اخواته شي بچې ایمانداره لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره زه د یار دیدن لزم ما باندې ناوخته دی وختي راپاڅېدلی وم خو خلکو ویل د وخته دی بیا چې زه وده شوم نو ووتم د کاره
لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره دلته کې د رش د لاسه بنده سرکونه وي خلک په ښار د سینګه ځي د خلکو به کارونه وي د چا سره مریض به وي د چا به تاریخونه وي د ناوې میکاپونه هم دومره وخت کې شي بېکاره لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوم زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوه مه کو ګورې کراس پدې کې زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوه مه کو ګورې کراس پدې کې او ځان ته غاویره دومره مه ګوره نالیکه جینۍ چې اباسین ته سفارش وکړم نو پاس پدې کې او اپا ویوه کې ګوره ډېر زیات تپوسونه کوي 0 چې 5 سره یو ځای کي نو 50 پدې کې زه سره بل یو ایټم کوم تاسو به راسره وایي یو ځل ماښام ته مو ټایم ډېر دا تاسو ریهرسل وکړئ یو ځل داسې به وایي 3 ځل هو وایي اوس صبر شئ خوله دې پولی پولی زما کا تو د حلوا دې راله په خوله کې راکا تا چې جنګ وکړلو زما سره بې سوره شولې ما ویل جوړ ټول عمر له مانه مرور شولې نو زما دې بیا تمه پیدا کا چې په مخ کې لاړې او بیا دې شاکا هو ما ورته ویلې خټکي دې سیر په سو دي ماما ویل 50 راګنې شپېته روپۍ کیلو دي ماما ما ویل دا دوړې ته صفا کا او یو خیراتي دانه دې او مال راکا دا ما خو ویلې چې د هېڅ نه هم زه نه یېرېږم داسې څه نشته چې دا زه باتې نه ویېرېږم نو چې پټاخه دې را خطا کا یا لیشتې نه کېږي نه منډه دې راکا هر چا به ویلې راته تا اوږده ویښته پرېښې دي د جینکو په شان دې سم اوږده پرېښې دي هر چا به ویلې راته تا اوږده ویښته پرېښې دي د جینکو په شان دې سم اوږده پرېښې دي نو راته دې ویلې سر کټاکا اوس رانه چرته تښتې یو ټس خو راکا هغه دې یاد شي چې په ټوکې دې ساګونه کول نو قسمه قسمه درته ما به آوازونه کول چې پلار دې راغو ما به شاکا او لکه د چرګ به مې ویل چې ککا کاکا راځه چې خپله مینه پرېږدو لږ ثواب وګټو راځه چې خپله مینه پرېږدو لږ ثواب وګټو د آخرت دپاره صحیح حساب کتاب وګټو راځه چې خپله مینه پرېږدو لږ ثواب وګټو د آخرت دپاره صحیح حساب کتاب وګټو د کور دا ټول خلک پخلا کا نیکه مې کونډ شو ورله دا نیا دې راکا مننه کوو زه